السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زه ناس مسلي كلمة كول في وكارك مصروفة مو اقدم الزهن تيو خبر را لو ما يجده خبرو قدر منو رونو وخوندو سر شريكة كما یو شعر مې ذهن ته راغی دی، یو شاعر ډېر ناشنا شعر دی. زه خو یو وخت په وخت ځان ته رایادوم او امید دی انشاءالله چې تاسو به هم رایادوئ. او هغه دی شاعر وایي: لن تأسفن على الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. وی مخه به کېږي په دې دنیا پسې او غم مه کوه په دې دنیا پسې. فالموت لا شک یفنینا ویفنیها، دې کې څه شک نشته چې مرګ به موږ هم فنا کوي او د دنیا به هم فنا کوي. د ما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی، که چېرته دنیا درته میلاو نه شي نو په هغې پسې غم مه کوه، په هغې پسې سوچونه او فکرونه مه کوه. که یو نعمت ته غواړي او الله تعالی درنه کړي، په هغې کې به ستا خیر وي، په هغې کې به ستا فایده وي، په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. هسې د دنیا ختمېدو نه، کل من علیها فان ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام، او پاتې کېدونکی صرف یو الله سبحانه وتعالی. زه به م ځم، هغوی به م ځي، تاسو به م ځئ، ټول به ځي دې دنیا. اصل زه زمون د همیشه پاتې کېدو آخرت دی، کوشش د آخرت دپاره کوه. ځکه شاعر همدغه اشعارو کې مخکې وایي: اعمل لدار البقا رضوان خازنها الجار احمد والرحمن بانيا. وي د هغه کور دپاره محنت او کوشش وکړه چې هغه همیشه پاتې کېدونکی کور دی، او د هغه جنت چوکیدار چې دی او خزانچی چې دی رضوان دی، الجار احمد، او په هغې کې ګاونډیتوب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دی، والرحمن بانیها، والله سبحانه وتعالی دغه جنت پیدا کړی او هغه جوړ کړی. نو ټولو لونو ته خویندو ته دا نصیحت دی چې ته د هر څه نه خپل سوچ اوچت ساته. که چېرته معمولي دنیا ته ته میلاو نه شي نو ما ته دغې لپاره نه یو راغلي، هېڅ خبره نه ده. دغه پاتې شوه پاتې شوه، خپل سوچ د آخرت سره ساته، خپل سوچ د آخرت په باره کې ساته. هغه ټولو ملګرو ته دا نصیحت دی چې په چا باندې بیماریانې دي، انشاءالله الله به دله ډېر زر روغ صحت درکړي، خفه کېږه مه. په چا باندې قرضې دي، الله به له ډېر زر ختمې کړي، سوچ او فکر مه کوه. په چا باندې غریبي ده، رزق یې تنګ دی، الله به پراخه کړي، صبر کوه. د چا څو خپل خپلوان وفات شوی دی په غم کې دی، صبر کوه، الله به دغې اجر درکړي. د دنیا هسې هم ختمېدو والا ده او ټول به تیز وي. زړه صفا ساتئ یو بل ته، سبا به یا هغه نه یې، یا به زه نه یم، یا به ته نه یې او یا به هغوی نه یې، په زړه کې به یو ارمان پاتې شي. نو یو بل ته زړونه پاک ساتئ، د الله د دین خدمت کوئ، کوشش کوئ د آخرت دپاره، هغه زي دپاره چې هغه همیشه پاتې کېدونکی زی دی. الله سبحانه وتعالی دې هغه موږ ته نصیب کړي، او الله سبحانه وتعالی دې د موږ ټولو غمونه، سوچونه او فکرونه د دې الله د آخرت په باره کې کړي، او د دنیا د غمونو نه دې الله موږ ساتي، او د دنیا د مصیبتونو او د فتنو نه الله سبحانه وتعالی ستاسو ټولو حفاظت وکړي. ما څه لیکل کول دلته سعودي عرب کې تقریبا سهار 3 بجې دي، زړه مې ذهن کې زړه ته مې اکدم دغه شعر راغی: لا تأسفن على الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.